شاركي مالك تقول بكره يا غستاذي جزء بس من عشرة كانوا يلا كانوا ما تودري قيل قديح هلا استرشوا ما ودري قي ودري قي بخشيرا أبو رام رخشيرة ها شدة تسكاي ها زما په خیال دا کټ او ټوپک زمنګ نه پاتې شیو وای چې دا مو سره وېسای زړه ته شا یله کاله کانو علي یله که تاسو د ستړاګل ما علي مسلمان الله خدای مالو کوم ځای کې کوبه کړای هغهسته ده حضرت وای او کوم طرف ته روان دي دا کور کوم ځای کې ده هاي هاي بوډا عمر دی وشو خو ته پوه نه شوې ځکه نن دا خپې خپې دي ولم او وژنم دي دلته ګورې ځا موږ خو غلی یو لکه تاسو غلی یی یاره زه پوه شوی نه وم خو ی دا ټوپک ځان له ویسئ ځئ دا به ستاسو په کار راشي او زه به خپل کور ته واپس لاړ شم ځئ ما خو یې کوم مالو چېرته کور اخیستلی په کرای مسلمانه ده خدای ځکه دی وژنم دی لاړمه بچې ډز ونه کې